السلام علیکم ګرانو کتونکو، زین تفهیم ما سره موجود دی مرګره شاهین جی. مونږه هسپتال ګراوند کې موجود یو پنوشهره کلا پی کې تر پنوشهره نوشهره کې پی کې 63 کې انتخابی سیاسی گهما گهمی هغه په ورود باندې ده. ورځ په ورځ هغه کې تیزی راځي. نن پنوشهره کلا ګراوند کې د تحریک لبیک د دې جلسه غټه جلسه عام داغه تیاریاں شروع دي. مونږه دل تراغونو د پی کې 63 نه چې کم امیدوار دی د تحریک لبیک علامه ثناء الله صاحب هغه سره موجود یو. هغه نه به اوسو تپوسونه کو د جلسې حواله سره د انتخاباتو حواله سره. مولانا صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله. علامه صاحب دا نن چې کومه جلسه ده دی باره کې به لږ مونږ سره دغه وکړي چې سټیم به شروع کیږي، څومره خلک به راځي، او بنیادی طور باندې د تحریک لبیک چې کوم پیغام دی هغه هم خلکو ته ورسي په میدان کې موجود دی، او تحریک لبیک خپل سیاسي سفر سره روان دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ناول خو ستاسو شکریہ چې تاسو دلته تشریف راوړو. دا جلسه چې کوم دی زموږ مرکزی جلسه ده، او دې ته به انشاءالله العزیز زموږ مرکزی امیر دا امیر المجاهدین علامہ حافظ خادم حسین رضوی صاحب رحمت اللہ علیہ دا غی فرزند ارجمن حافظ علامہ سعد حسین رضوی صاحب تشریف روڑی. دا به انشاءالله العزیز 2 بجے شروع کیږي او تر 15 بجو پورې د دې ټیم دی. کاغی ګنټه نی ملیټ شو کې دې شي دا شپږو بجو تمو رسیږي، او باقی د خلکو د تعداد خبره ده. نو انشاءالله العزیز دا خود الله په علم کې دا خو مونږ مطمئن یو ډیر ایمرجنسی کې او په ارجنټ صورتحال کې دا جلسه چې کوم دی جوړه شوه. پرون دا غي نه ټیم واغسته شو، بس د موبایل کانټیکټس په ذریعے سره چې کوم نه خلکو ته آگاهي ورکړی شو او واتس اپ ګروپونه کې هم ورکړی دي. نو انشاءالله العزیز مونږه د اسلام په طاقت باندې پر امید یو. دا دینه مخکې مونږه هلته هوتی خیلو پارک کتلی، خو هغه پارک چې کوم دی وړوکی و. نو مونږ وی چې زمونږ جلسه چې کوم دی دې ته به خلک زیات را دي انشاءالله، توقعات دا و. نو د دې وجې نه مونږ دا ګراوند منتخب کو. نو امید دی انشاءالله العزیز تاسو به وګورئ وروسته چې څونه خلک راځي د خیر سره. تحریک لبیک دې ټیم کې منظم مؤثر آواز دی منشور دې حوالې سره ووټ خلق تاسو ولې درکې بس نارا باندې ووٹ؟ الحمدللہ خلق چې مونږ ترا کوي، او په لږ وخت کې تحریک لبیک پاکستان چې کم دے دومره عروج حاصل کو. نو دا عمدک خبره ده د اسلام په طاقت باندې، او صرف د اسلام نعرے تحریک لبیک نه دی وهلي د اسلام آباد د پاره، لکه څنګه چې نورو مذهبي جماعتونو تاسو ته پته ده په دغه تحریک کې چې کم دے قائدینو عہدیدارانو کارکنانو قربانینو چې کم دے هغه ټول پاکستان داغی نه با خبره ده چې د فیض آباد په میدان کې قربانین ورکړی دي، شهادتونه ورکړی دي، جیلونه برداشت کړي. 40,000 علما چې کم دی هغوی صوبتونه او جیلونه خوړلي دي. دې نه علاوه چې کم دی د ختم نبوت په بل کې چې 2017 کې کم ترمیم شوی، نو په هغې کې زموږ قائدینو صوبتونه برداشت کړي دي، قربانین ورکړي دي، او دغه د ټولو مخکې ده انشاءالله العزیز. دا 12,000 شل چې کوم دی نو هغه وخت کې فایر شو، او دا اوس چې کوم ناموس رسالت مار شو، نو په دې کې چې کوم دی نو 26,000 شل چې کوم دی هغه حکومت فایر کړی. خو الحمدلله که مخکې کوم د تحریک لبیک مطالبات وو هغې ته هم حکومت سرنډر شو، او دا اوس هم چې کوم شرایط د تحریک لبیک وو نو چې عمران خان به پخپله باندې مخې ته راځي او هغه قوم ته خطاب کوي. او مکه ده چې الحمدلله د اسلام په قوت باندې حکومت د تحریک لبیک قدمونو لراغو. گرانو کتونکو دا تحریک لبیک چې کوم پنډال سجاوی لوی تعداد کې دلته کې دا به هم تاسو سره شریکو شیر کو به کرسۍ خلق را روان دي، او 2 بجو نه تر ماښامه پورې به دا سلسله جاری وي. تاسو سره به تازه ترین اپډیټ هغه هم شریکو، علامه صاحب کم خصوصي پیغام هغه مو تاسو سره شریک کو. دې نه پس چې د دې کوم تقاریر وي دلته کوم پروګرام وي هغه به هم تاسو سره لایو شریکو. نو د دې دپاره تازه ترین اپډیټ حاصلولو دپاره مونږ سره اوسئ.
لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک لبیک۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد۔